یو کس دا خبره کړی ده او دا تپوسی کړی چې هغه په ځواني کې د خپل نیکنه سمال پټ کړی و، اوس هغه توبه ویستې ده او هغه مال یې ښه کافي مال پټ کړی و، اوس یې توبه ویستې ده او توبه کې دا لازم دی چې دی به دا حق واپس کوي دغه کس ته چې د چا دا حق دی. نو سوال دا دی چې هغه نیکه وفات شوی دی، نو دا مال دی د هغه د طرف نه صدقه کولی شي او که نه؟ ځکه چې وارثان یې ډېر زیات دي او هغوی ته رسېده ګران دي، وارثان یې شتي او دته معلوم دي خو رسېده ورته څه دي ګران دي. او بل دا چې محتاج خلک فقیران ښه ډېر شی دي، نو نظر یې دا دی که د غریبانانو له ورکړو نو نیکه ته به اجر ملاویږي. نو دا طریقه ده څنګه ده؟ الجواب یو د الله حق یو د بندگانو حق. د الله چې کوم حق دی په هغه کې چې ته توبه وویسته خبره ختمه شو. هر چې د بندگانو حق دی نو په دې باب کې چېرې توبه وویسته نو سره د توبې به ته هغه حق هم واپس کوي، اله به ستا د توبه قبلېږي. یو سړی دی پردی حق یې خوړلی دی او نیولی دی او دغه توبې وباسي، یا الله ما وبخه، یا الله ما وبخه، ویره ما توبې وي زه خو په مخه وي توبې وباسي، په مخه وي زما توبه ده او استغفار ده، دا الله قبلی؟ الله قبلی؟ شکیان یې پکې الله قبلی ولې نه قبلی؟ حقوق العباد دي، دا الله د بندگانو حق دي. الله خپل حق معاف کوي خو د بندگانو چې کوم حق دی دا به لازم هغه ته رسي. حدیث کې داسې راځي، امام بخاري راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي من کانت له مظلمة لأخیه من عرضه او شيء فليتحلله منه اليوم قبل ان لا يكون دينار ولا درهم. که چا د چا سره ظلم کړی، د هغه حق یې خوړلی، د هغه عزت کې ګوتې والي، نو نن دې د هغه نه ځان ازاد کړي، مخکې د دینه چې هغه ورځ راشي چې نه به پکې دینار وي او نه به پکې درهم وي. نو کېږي به څه د قیامت په ورځ؟ د ده چې څومره نیک اعمال دي د هغې نه به د هغه حق همره او د هغې په اندازه واغستی شي او د قبل سړي له به الله ورکړي. نو زموږ سره دي څه چې دا پردي حقونه پکې وخورو او دغه ټکخطا عبادت دام قیامت پورې الله به الله ورکړي. او تا سره بیا موقع نشتي ګورې واپس ته راتلو دنیا ته چې ته به نور اعمال وکړې، څه چې دې کړي وو هغه نور واغستو. ځکه حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وایي تاسو غریب پیژنئ؟ غریب چاته وایي؟ مفلس. صحابه کرامو یا رسول الله غریب خو موږ هغه چاته وایو چې دینار او درهم ورسره وي؟ نه، غریب دا نه دی. غریب هغه دی چې هغه د قیامت په ورځ نیکیانې راوړي د غرونو په شان، د غرونو همره ګوره. او دا یو یې وهلی دی او د بل ته یې کنځلي کړي دي او د دې بل یې غیبت کړی دی او د دې بل پورې ټوغې کړي دي او د دنه مال خوړلی دی، د دنه جیداد نیولی دی، د دنه میراث نیولی دی، ده سره دا کړي، ده سره دا کړي، او دا نیکیانې ټولې په دغه خلکو کې تقسیم شي. او صرف دا نه، نیکیانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ختم شي او کسان پاتې نو بیا د هغوی بدیانې راواغستی شي په ده کېښودی شي. غریب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویدا دی چې بیا واپس دنیا ته د راتلو موقع نشته او غسې چې کړي او د غرونو امر نه کیانی غار سره تل اړو ختم شو. معمولی مګنې دا خبره کته وي چې د چانه مې لسرې له والي دا غسې بل لسرې لري او جې دا سیب سلو پی دی او دا خو یې د خویندو ایسه دا غلی نستی دی سنه وي او حج به پی کوم یو لاک روپۍ بوله ورکم قصه به ختمه شي او دا خو د ترور جیداد ایسه ده او زنانو له چا برخې ورکړي دي او دا دغه رور ایسه ده او هغه دې نه خبر نه ده او هغه مړ دی او هغه کته او هغه بره او دا بچي واړه دي او دغه مشر ده او دا کشر ده او دا لور ده او دا
دا خوب تو با دنیا کی دا قسیو کی خدا معمولی مگر آوری دا دینداری زمان دا حل زمان خو زمان دینداری و خود کمزوری دا اس که تاسو پا دی خپل بندی یقینی او زان تا دیندار وای خوستاسو خپل خبره او زخ خپل زان مبارکی دایم چیز خو انتهایی کمزور انسانی و چیزا اللہ تا مخامخ شم او در تا خطا عبادتون او پتنی چا اللہ با قبول کردی و کنی دقا اللہ تا زم مخامخ کم و غی کم ماچا سر ظلم و زیاده کرد و غیر نویس او بیا پا دویم پر دنیا تا واپس کیدم نیشت نو دا معمولی مگرنی و رکھا او دلتا چرا مسافر ملگری دوی که دا باز پا تجارتونو که دوکی دراکی که یاد دی عربو سر چی کارونا که دوی تا دروغ وی امروی باز اوی دوی چیز مک سر زیاده که دم خکل دلیلی کتلی وی دوی چی کهی خانو دست رو بچه تا یو سعودی دو سعودیانو زیاده کردی خانو دی بل سر اولی که دست دا بگیس گناه دی او چا تا تا دا دلیل خوره ده چه پا دی دلیل سرا پرده حق خوراک جایز ده او دروغ ویل جایز ده دلیل کم زی که تا سر ده زن نخبری ده زن نکارون ده معمولی مگرنه ده یوی یوی حلالی ده یوی یوی روپی او تکی ده بتا سر کان پوری حساب کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که چا دا چا سر سر ظلم کرده و حقی تو خوالله و حقی نوالی نن تیزان ازاد کی مخی دینا چا غورز رایشی چی نبا دیناری و نبا درهم و دی حدیث نده خبر واضح شو چو سره راوله گی دا چا مال پت کی او توبه و باسی نو دا مال باغ کس تا واپس کهی با که چر تا دیده وی اوز دا مویلشی چینی آغا تا ویل گران دا اکثر ملگیری دا وی چیزا با سن آغا تا ویچی ما تا نگلا کردید دا خبر ما تا گران دا او یادا چی که زو تا ویم چی دا ما پا تکلی دینو پیدی منسکی چی کم لک دیر دوا سلام روان دی دام ختمی گو که دیش لوی فساد تی جول چی جگڑا جوڑیش خبر خورانش نو بیا خبر ویم کنی مقصد آگا تا مال رسول دی خبرول ندی مقصد سده ولی مال نرسی گی پس دری قبر رسی ولی صدقه که شرشتی سنگی صدقه که دبل چا پلاسی ولی ورک بینکی کاؤنٹی ولی ورواڑا پس دری قبر تا بگاڑی کی که ده پا دفتر کیو تا کیو دا او دیسی دیری طریقی دیری طریقی دیسی سڑے چاہتا مال واپس کول واری واپس کولیش اس دی رور دی سوال لرازو چی دی نکن اغلا کرد اوی چی وارسانی سی دی دیری دی ماغو توی رسید گران دی اول دا خبر یاد که چی دا مال واپس کول لازم دی پا دباندی کم چی دے نکی نا پٹ کڑے ویلتا وارسان دیر دے اگو تا رسیدہ گران دی یو گرانی یو ناممکینی ادوانو کے فرق تے کلنی شبہ کے فرق گران او ناممکین کسا فرق تے او گران کسا گران پا مشکل کی حکے تا چرا گناہ کولا پردے مال دے پٹاو نوستوی چا گوی تا رسول گران دی ناممکین خونه دی کن اوس ناممکین سی شو لکه اوس یو سڑه دی نی پیجنی چا چا نگلا کرده دی دا اوس گران نس دی ناممکین دی سنگه پیدا کن یا وگر زیدم پسی کس پیجنم خو پیدا می نکوا کس نئے وارسان پیجنم نئے پلوان پیجنم اس سوک نئے پیجنم ہو بس ہنو اس دوی حال کے منگویلے ہوئی چھے مال داگر در طرف نہ سکا صداقہ کا نو دلے چاہی اجازت ورکڑے چھے مال صداقہ کے او داگر نوسیشتی اجازت شتی نیشتی بعضو خلقو تا شیطان دا وروا چھے
دا بتا سنگا آغا تاوی او دا خودی گران کار دیو او کلی بدی پدی حساب کی خطا کی او تا سو اغسطی وی او گره سو ورکی چی دیوز دا مال دا حق واپس نکی دا دی یو لار دام دا زمان زین که دا لار رازی چی تا یو نیکمل سڑی تووی او یو مشر انسان تووی چی بغیر دینا مسلا نحل کی دیندار سڑی اگر کینی اگر کینی تا کینی رو دا دا مسلا دا انسان دے گلتی دی شویده اس دای توبه ہو بس یا غوارسان ہوتا ہو لگوئی چھو بیدو دوی ساسو چی کم مشروع پلانی ندادا مال پٹ کرده دو انسان کم زوره دی کسی دی بس توبه ہو بسی دا ساسو حق تا حق واپس وار پا دی طریقے سرم مسئلہ حل کی دے چھو کنی نیچے حل کی دے غٹی مسئلی پہ حل کی غٹی مسئلی دا قتلونو مسئلی پا دی حل کی جی تیو دیندار سڑے کینے مشر اخیار دیندارا دا قید بکولگو دیندارا صرف پدیم کرنے کی جی مشر کہنے بولی مشرانو کی قسمونے چی حق ہوئی نو حق بکل ہوئی چی کرد اللہ نے ایری او چی اللہ نے ایری گنو دیندارے یعنی دیس مشرانو مشتی چی ولیادو باللہ اگوی غواری چی دا مسئلہ حگر مش او دا تک را تک بکی دیر شی او دا تک بکی زی پرید اوالا تا سودل تکین اوالا تا سودل تکین دیسی بکی مشتی گورا منگتا پتر دے خبر نو دیسی مشر چی دینداری یا یو علیم او دیندار شخصیت چی اگر دتا ہوئی جی منگ دیسی مسئلہ دا کار دمان شید دا سگاٹا مسئلہ دا او دیرور ناشنا خبر کردی دا وی وارثانی دیر دی اگوی تا مال رسول گران دی نوی زمان نظر دادی چی دازد اگوی دی طرف نصدقه کما نو اللہ بولا اجر ورکی نو دیتا تا چاوی دی تا پرده مال صدقه که اوشتی آگه کسان اهم نقطه التدا یاده که دا مال وس دا نیکنه دا مال دا چه ده دا وارسان ده نو اگو جوندی دی تسنگ پرده مال صداقه که اویلل دا غریبانان دیر دا غریبانان وکم پرده حق ورسه وزیتا پا پرده حق بانی تا صداقه که او وارسان دیر دی که لگ دی که یو دی که سل دی که زر دی تا مالا والا که اگوی سنگ تقسیمی سنگ نه تقسیمی داد اگوی کار تی باز داشی دا زان نبا دیشی دیندار جوڑ که با دیسی زیکی او دا باوی دی مال سر باز سوی چی ما دیسی کسان لیدلی چی پرده حق نور که جداد کی ازمه که اسی نوری وجه بولو سب یعنی وی دگا پی جنم زیر کاغی رور دے کاغی دا خور بچی دی کاغر سوک دی دا جیداد مسئلہ دا حق او دا مال وی دا طول نشیز دی پا نشو کی لگئی نو دے با دا زن دا سی دا تقویدار و امام جوڑ کی وی زیم چی پا نشکی و نلائی کی تا حق ورکا او دا دا بچے با پخپل دا جیداد کی لگئی خواہ آیاشی خواہ پہاشی خواہ نشی تماشی اغیس خبر دے خود دے لیزی کہ وہ دے خیر خواشے دے وہ دا مالباسی ہو لگی اگر ماں ہوتا اس تے مدری پیرا قصہ بین کرو گا زمان خوالا کس رہ گلے وہ دا خوین دو دا جیداد وی ماں درس ہو رہو دا وہ دیر سوچ کے ہوا چھو نوی دا ورکول لکے لازیم دی اگر ملگرے اس مرل اللہ دیو بخی مکی در سنو کی بم کیا ناستو و ما تو اجدہ ورکون لازیم دینا ما اجدہ درس کی دیو باوری دیو دا خبر آو و ای زمانگا گو خیصا کم اقلال انتا گیری دا مال بگر وٹ کی گم ما اجی سب تا جی بس اڑائی وست کم اقلال شو تا جو لدہ خوین دیو ورکولی تا نکتو جی تا لے ونو لے خوین دیو ورکے تا لے ونی لے خور ورکلی دا اس لیونین شکنہ پخانے لیونی دی
ما تدري زغل غادي جواب كله ما يوصلي وني شي دي كنا ده بوخان لي وني دي كده بوخان لي وني نبي اخو تام دي ظلم كلي جي لي ونو لي فان دي ور كلي او كوس پرشتيا لي وني شي او دماغو كار بره خو دي نبي هم هل شتي خو تبدا مال ور كي ما من بده تحلو خيو وكلي وني نه نه ويا كلي وني نه تو و اداره جلا کمال خوری او جیدادو نو ما استادی کسی کار ده تا حق ورک نو شیطان دا خبری سری تواره چی دا چا حق چی رسر ده آگا نن واپس که ننی واپس کهوله چی گوره سبا نیشه واپس کهوله او داره تموهم که تا پا دی سوچ که پروتی چی ستا وارستان با دا حق واپس که او اگوی بستا کاتا سپا که نو دام تا پا غلط فهمی که پروتی دیر لک خوش نصیب دی سیدی چی دا گوی دا وارسان و سر دا غمی چی زمان پا دی مشر بانی قرزه سمروا دا دلین دین سمرو دا دا کاروبار مسئلی سوی دا طول مسئلی و لحل کی مخی دین چی میراس تقسیم کی دا لک دی گره یعنی اکثر دی سیدی ما تی و کس کسک کس و لما تی بخپلا وی زمان گا تر وفات شیو اعلان ده جنازی وشو تیمو خویشو اوی منگا ورلو چی لگا کٹ رو بسو وی چی کور تا ورننو تو غوغا و شور جوڑ لی تماچی بکر آگستی شوید اتر زامن وی ده میراس مسئله جگڑ پسو ده دری رونو وی ده یو توی چی دگا پلانیزی چی تالا ده روڑ ده گاڑی ده پلار در کڑو اغب منگ سر تقسیم ہوئی خانو صحیح شو خدا مسئلہ خدا سڑا گریو خوئی صحیح گر اسی دی بچون ات دا تمنا کے جستا قرضی بخط بھی گی ما تو خدا ممکن ہے کہہ رہے زکی جی دوم را قدر ولا نکی جی رہے قبر تیویس مشکل ہے نا ما تو خدا ممکن ہے کہہ رہے زکی دوم را قدر ولا نکی جی رہے قبر پوری ویس غریب آلتا پروت تے او دا دوی منز کی جگڑا و خبر تماچی تا رسیدی دے چی دا روڑ دا گاڑی دا زمک جتا لپلار دا کڑی وا ابا گورے تقسیمے او اگو تا موجی نسنگا و خواقما دا کڑی وا و خبر روان یہ منگو توی جی ظالمانو شریعت خطا سو نپیجے نہیں جا اسلام خطا سو شا تا گزار نو پختو خو پزان کراو لیکن دا خلق پزان پوری صلح خاندو ہے مڑے پروت تے غریب ہوتا سو دبور خطی جی دے روڑ دگاڑی زمکا اتالی جی پلار در کڑے ہوئے کہ زمن گم برا خالا اللہ زمان پا حال رحم کی